السلام علیکم دوستان د مستر افغان چینل ته شروعات لاس نن ورځ د درس مونږ استادو وات وات یعنی څه وات از یور نیم ستانم څه شی دی وات از یور نیم ستانم څه شی دی مای نیم از حمید زمانم حمید دی وات از یور جاب ستا دنده څه شی دی وات از یور جاب ستا دنده څه شی دی آی ایم ا ټیچر زه یو استاد یم وات از یور لاسټ نیم ستا تخلص څه شی دی وات از یور لاسټ نیم ستا تخلص څه شی دی مای لاسټ نیم از حنانی زما تخلص حنانی دی وات از یور ریلیجن ستا سو دین څه شی دی What is your religion? Staso din tshayde. My religion is Islam. Zuma mazhab Islam de. What is your native language? Sta asli jab tshayde. My native language is Pashto. Zuma asli jab Pashto de. What is your motherland? My mother language is also Pashto. مورنی ژبه مې هم پښتو دی. دوستانو دا د نن ورځ درس الله دې ستاسو ته خوشحال وګرځي. چینل لایک سبسکرایب